د عمران خان خریل خوله او د جهاد فتوا ما ته رایاد شي شیخ چلي او د مرداد فتوا. د عمران خان خریل خوله او د جهاد فتوا ما ته رایاد شي شیخ چلي او د مرداد فتوا. نو د سرکې بوتله د ادمګري او مفتي کله شوې، فضل الرحمن، نصیر الله او اشرفي کله شوې. له ډېره درد او له پړسوبه په چاودلو راغله، د پرهرونو سره وښکي په زیاتېدلو راغله. سود، کاروبار، شراب، مباح په زنا څوک سنګسار شو. چېرته یو غل په افغانستان کې سرعام په دار شو نو ښایي قومندان صاحب سلطانه ښایي رشوت د اساسي قانون ماده وي کومه، ښایي رشوت د اساسي قانون ماده وي کومه. موږ به خبر نه یو، شاید نه وي، قصه وي کومه. که بیا حرام خپله قاضي صاحب به نه اخستو، پوهان مفتي او مستوفي صاحب به نه اخستو. دا نیکټایي او د قاضي صاحب غاړه بند وګورئ، په افغانستان کې دا په ځان نه وي رشخند وګورئ. دا نیکټایي او د قاضي صاحب غاړه بند وګورئ، په افغانستان کې دا په ځان نه وي رشخند وګورئ. او دا سرتور سر انګریزۍ ګیره پښتونپال صاحب دی، نه وی له غربه ګمرک شوی څرندوال صاحب دی. حق لرم وپوښتم وزیر او د جمهور صاحب نه، بیا د رئیس او د والي او د مامور صاحب نه. څه به کوئ بیا که مو دغه لنګه غوا وچه شوه؟ څه به کوئ بیا که مو دغه لنګه غوا وچه شوه؟ په ماسیسو که د ډالرو دا تنخوا وچه شوه، ستا د عسکر به بیا په 3000 تنخوا کار وکړي. ستا د عسکر به بیا په 3000 تنخوا کار وکړي، دا باډیګارډ په بي کوپونه ستا تنخوا کار وکړي. نو ستاسو جهاد او سرخندنې تر همدې ځایه وي سلطانه، ستاسو جهاد او سرخندنې تر همدې ځایه وي، ستاسو شعار او ګوت څنډنې تر همدې ځایه وي. داسې مسلم یاري دې په ګولۍ ولګي. داسې مسلم یاري دې په ګولۍ ولګي، د بل د واک لاندې پټکي دې په ګولۍ ولګي. او ورېښمین چینجی شوې د کاغذ کوتۍ کې ژوند تېروي، شوې را محدود اوس دا اغوس کوتۍ کې ژوند تېروي. لکه شاهین کږې پنجې کوترې نه ماتوي، اوس په سپین غر خورې ورې وزرې نه ماتوي. نو د خوب ګولۍ خورئ په سوګند وایه خوب څنګه درځي، د غلامۍ په سپین مړوند وایه خوب څنګه درځي. او د بل ښکنځلې مو له هلکه څنګه تېرې شولې، د میوالې وکوړي کېږدۍ مو هېرې شولې. بچ شماجره او خړسري او کابلي مړه، رک جا اور کیا کرے تو مدر سے چلی مړه. هزارګیا تا په ایران کې جوالیتوب نه کوه، ازبک تاجک تا خدای ته موچیتوب نه کوه، او پښتونه تا تر نن پرون لاوړ نه خرڅول، تا بانجاره لوښي کباړ او پاپړ نه خرڅول. نن ته وزیر یې، ته وکیل یې، ته رئیس صاحب یې، ته ډګروال ډګر جنرال او ته پولیس صاحب یې. پخې بنګلې، لیکسس موټرې او شرکتونه لرئ، د چین، جاپان او د روسي تجارتونه لرئ. همدا مو بس دی د قیامت له ورځې وویرېږئ. مه خورئ حرام نور د شدت له ورځې وویرېږئ. او د ستراتیژیک پلان همدا کړې سودا مو بس دی، د ستراتیژیک پلان همدا کړې سودا مو بس دی، د دې وطن سره همدا کړې جفا مو بس دی. او د ګلخانۍ ماڼۍ سرداره درته څه ووایم، وا د واړه میروایس پلاره درته څه ووایم. د ګلخانۍ ماڼۍ سرداره درته څه ووایم، وا د واړه میروایس پلاره درته څه ووایم. خو څومره چې دا سرکاري غله په دې خپل حال پاتې شي، خاورې په سر به افغانستان کې پانګوال پاتې شي. د زورواکانو او شتمنو پرېغوبل درګر دی، په سلطاني ډاګونو چورو چپاول درګر دی. لاسونه یې نیم شه څوک چې دا افغانستان نیموي، لاسونه یې نیم شه څوک چې دا افغانستان نیموي. افغانستان نه دی، هغوی به زموږ ځان نیموي. او زه د خپل ځان دومره اسانه چاته نه ورکوم، نور دې وړیا افغانستانه چاته نه ورکوم. پارلمان دا وریلا د سړیتوب کار وکړي، پارلمان دا وریلا د سړیتوب کار وکړي. په وړو کې مالګه برابر د نرتوب کار وکړي. یو کاڼی سر لاندې او بل کاڼی په سر باندې ښه دی. دا سر د ځمکې په سر نه، د ځمکې لاندې ښه دی. هغه سپک شوي چا چې دې خاورې ته سپک کتلي، بلا درانه دلته د باد له بڼې سپک وتلي.
د یوسف مخو د یارۍ نه مې زړه نه صبرېږي، د سربایللې جوارۍ نه مې زړه نه صبرېږي. دیوال پناه او غر پناه لالیه بیړه وکړه، او زما د سترګو نه پناه لالیه بیړه وکړه. مینه د نوره په کچکول او جام کې نه ځایږي، شنه لوپټه دې په زیارت او بام کې نه ځلیږي. بخت د بل خط په لیکلو ابدالي ملنګه، د خوب تعبیر به مې صحیح وي جلالي ملنګه. ګورګوتي څڼې د سپین غر په سپینو واورو ناستې، پر ګڼه ګیره د نری پرغز د خاورو ناستې. دا پاتې ژوند هم زما د مرګ لباس پاتې شي، که سره او سپین لرم هم تا ته د میراث پاتې شي. او سر مې هم سر له سبا ایښی دی تاوان شه پته، که دې پکار شوې زما وینې نو قربان شه پته، که دې پکار شوې زما وینې نو قربان شه پته. یو دوه ټپیزې مې ټپیزو والاو ته ویلي دي چې د تیر تاریخ پاڼه زړه شوه، د میوندو ملاله مړه شوه، یا مې غږ نه اوري کڼه شوه، وایوبه وینه دې سړه شوه. د مکناټن لښکرې بیا راغلي دي، د مکناټن لښکرې بیا راغلي دي. په څو وار مې پرې په دار کې، زما د منصور په لاره لار کې، ما خپلو وینو کې خمار کې، او سر مې له دې وطن ازار کې. خو د مور سپېڅلې شودې نه درته بخمه، او د مور سپېڅلې شودې نه درته بخمه. سلو کې شپږ اویا پښتون بله ناره نه کوو، که نه راځه سر له سبا یې سرشمېره نه کوو. بل تاسو خپله خوله باندې اقرار کړی دی، د افغانیت پر نوم مو مخامخ ګزار کړی دی. په سپین سترګۍ د بعضو خولو نه دا الفاظ راوځي، له دې بدبویه خولو نه اوس هم دا آواز راوځي. من افغانی هستیم مگر افغانستانی هستیم و من همه افتخار میکنیم که افغان هستیم و افغانستانی هستیم. تو که افغان نیستی از کدام کوور عطا شدی؟ برو گاوایت حل کو، تو از کجا پیدا شدی؟ بعضې خویان د ایمانونو په سودا ختلي، د هلاکت او بربادۍ بام په هوا ختلي. د افغاني نوم او نښان له پولو وغورځېدل، په سپینو ګیرو د ایمان له پولو وغورځېدل. و پښتونه څو به در په در خاورې په سر یادېږي، زه پېښور او ته کابل کې مهاجر یادېږي. خلکو تر اوسه لا ساتلي بې ویښتو سرونه، پښتنو ومو ویشتل خپله د سړو سرونه. په نجیب باندې اوس هم لا د کافر الزام دی، په نجیب باندې اوس هم لا د کافر الزام دی. په ګلبدین او جلال الدین د ترهګر الزام دی. په جمعه خان او کشمیر خان نوم د حزبي پورې دی، یون ملتي او په لایق نوم د خلقي پورې دی. متوکل او ملا ضعیف لا نظربند پراته دي، میر تلیم او ملا اسحاق هم کلابند پراته دي. نو غرغښت سړبن او ایوب خان خو په ښکاره نه راځي، محمد ګل خان او اکبر خان هم دوباره نه راځي. علامه سید جمال الدین را خبروم درپسې، زه مدم خان او ببرک خان راویښوم درپسې. خلک لګیا دي موږ له دې خپلې نقشې وباسي، پښتنو ویښ شئ موږ د ځمکې له کورې وباسي. خو څو چې ژوندیا هم یو پښتون وي د دې ځمکې په سر، ابه د دې خاورې مجنون وي د دې ځمکې په سر. ګریوان مې پرېږده که په ځان دې خپل ګریوان لورېږي. خلک لګیا دي موږ له دې خپلې نقشې وباسي، پښتنو ویښ شئ موږ د ځمکې له کورې وباسي. خو څو چې ژوندیا هم یو پښتون وي د دې ځمکې په سر، ابه د دې خاورې مجنون وي د دې ځمکې په سر. ګریوان مې پرېږده که په ځان دې خپل ګریوان لورېږي، دومره مې ووهه چې څومره دې په ځان لورېږي. وای یوسف مخیا چې ته تور او که سپین یوړې، پښتونه نور چې یو ځای نه شوې اباسین یوړې. کوز پښتانه هم ته وایو د بل په پل نځي، خلکو پردي کړل را خپل موږ پسې خپل نځي. نو خوشحال خان او غفار خان درته له کومې کړمه، میرزا علي خان او عجب خان درته له کومې کړمه. سیري ګریوان د درویزه اخون په عذر لاړم، د سمندر او صنوبر کاکا په قبر ژاړم. زما آزاد افغانستانه ومې نه لیدلې، او زما په ژوند پښتونستانه ومې نه لیدلې، زما په ژوند پښتونستانه. منګه د کار سړي تلی شو د نظر په تله، مونږه د کار سړي تلی شو د نظر په تله، لکه زرګر چاڼ کړي له خاورو نه سره زر په تله. ګل شه هغه لاس خو عمرونه یې تر ګله مشه، له یاده ووځه د مرګ په کار هېڅکله مشه. موږ د ازغو مخو کې پسې کړې په خپلو لاسو، د انتظار لاره کې ناست پر غځېدلو لاسو. ویشتونکي کاڼي مو پراته دي په هر پل لمن کې، ګوندې راواچوي سپرلی چېرته یو ګل لمن کې. هغه لیمه هغه تندي هغه احساس ښکلوم، لکه اسود په دواړه لاسه هغه لاس ښکلوم. چا چې انار او سنځل ګل او نارنج ګل ایښي،
چا چې د دغه ښار یې وخښته پر بله ایښي. که د الفت او ریښتین هڅې د منلو وړ دي د دې ښار بیا آبادول هم د ستایلو وړ دي. د اکبر خان او ایوب خان شهاب الدین ښاره، د ارواښاد علامه سید جمال الدین ښاره. وخت تل تر تل موږ ته د چپ شلاس په خوله ایښی دی. د صبر یونسف وخت تل تر تل موږ ته د چپ شلاس په خوله ایښی دی. د صبر زغم کاڼې مدام راته په زړه ایښی دی. موږ د وخت هر یوه پرېکړه په لیمو منلې، د ګل په راکړه مو غوښتنه د ازغو منلې. موږ د وخت هرې ټپې ته یې قربان کړی دی، هر یو سپرلي ته مو د وینو څراغان کړی دی. وخت هم زموږ په لټون سر زموږ په سینه ولاړ دی، دا هومره دنګ زموږ د ولو په زینه ولاړ دی. او زه نور د وخت د درانو پلونه ګرځولی نه شم، نور په اوږو پردي اڅونه دنګولی نه شم. او دا ځلودونکي ستوري نور زما له تاره وځي، دا ځلېدونکي ستوري نور زما له تاره وځي. او یو سندرغاړي دومره ډېر شول چې له شماره وځي. دا ځلېدونکي ستوري نور زما له تاره وځي، یو سندرغاړي دومره ډېر شول چې له شماره وځي. د خپل تصویر او د ضمیر په خرڅوو لګیا دي، بعضې خویان د ملا د تیر په خرڅوو لګیا دي. دیموکراسۍ موږ ته څو ډمې راډیوګانې راکړې، لړلې ګوړې په زهرو کې ارزانې راکړې. دا د یو څو ستاسو مخ ته نمونه کېږدو، د سندرغاړي او د شاعر مخ ته یې نه کېږدو. خړ خیبر درې درې او دی تورکاڼي لالونه، شین اسمان زرې زرې او د سرو زرو تلالونه. له دې نه وروستو به د سپینې کوکۍ غل نه درځي، له دې نه وروستو به د سپینې کوکۍ غل نه درځي چې د شپېتو شولې لا اوس هم تا ته چل نه درځي. الله دې زر واخله لوپر بېننګه یاره او شی د زیارت منجاوره او کچکول تر څنګه یاره. چې بې اجازې له کوره تلې موږ ولاړه اوسو، چې بې اجازې له کوره تلې اوس ولاړه اوسه. موږ دې تړلې دروازې اوس ولاړه اوسه. او ستا دا د شنو سترګو هلک خدای په مړخوب دروله، لږه حیا خو دغه خپل تی بېړنتوب دروله. او سم پښتانه غاړو کې ډول ورمونې ګرځوي، اوس په جیبونو کې رجړوم یو آینې ګرځوي. دا خو لا پرېږدی چې د شونډو په سرخۍ لګیا دي، لاس کې بنګړې او په لاکټ او غاړکۍ لګیا دي. و په تا مور وژاړه نانا د جونو ترخ کې لاړې، دیموکراسۍ نه هم یو څو قدمه مخکې لاړې. تا د هغې پتمنو خویندو احترام کومه، ستاسو تر مخ دې دیوالونو ته سلام کومه. د خپل وجود په دیوالونو کې مستوري ښیئ، پناه له دغه دیوالونو لکه حورې ښیئ. او سپین شوې وربله خو سرتوره چا ونه لیدلې، مړه شوې تر کوره خو تر ګوره چا ونه لیدلې. نه لرم کاشګنې سره زر به درته وشیندمه، که مو په کار شو دا خپل سر به درته وشیندمه. په خپله هم په نیمه ماته څانګه ژوند تېروم، هر شومدم بویه په خپل لاس او مړوند تېروم. بس ګزاره د زړه په وینو د چاره نه لرم، له خدایه پرته تر شا هېڅ کوم آسره نه لرم. او برباد برباد یم د باد مخته ګیا پاتې یم، یخه سینه بې اصرې کاڼی د صحرا پاتې یم. چې له هر کاڼي یو ځلې ما تندی راوړې، نن له سپین غره خړ سیلاب هغه لرګی راوړې. او زده زخمي د ارمانونو په لمن کې پروت یم، بویه د خپلو ګرمو وینو په خوږلن کې پروت یم. لکه پولی د ګرمو شګو په مجمر کې سوځم، ته و مازغه خپل د تودې کاسې په سر کې سوځم. لکه زورا لکه مریخ ځلانده ستوري به وي، مونږ خو ویل چې د تاریخ ځلانده ستوري به وي. شاید زما لرلید کې فرق وي، یا به وي هم داسې په چا مې سترګې نه یخیږي، یا کوي هم داسې. متوکل هم لاټکلي ونه خود، څومره چې تمه ترې کېدله توکلي ونه خود. او نه ضعیف دومره ضعیف دی چې مزل نه کوي، هورکي رڼا کوي خو سوځول نه کوي. جمعه خان هم اوس له چنار سره یاري نه کوي، هغه د تورې اجرې یار سره یاري نه کوي. د تروږمۍ د مسافر پوښتنه نه کوي اوس، د هغه د خیر او شر پوښتنه نه کوي اوس. هغه د کونډو یتیمانو او د بورو همدرد، د پامیر او د کونړ د غرو د تورو همدرد. د چا په نوم باندې چې موږ تل پردي ویرول، د چا له نومه چې روسانو خپل بچي ویرول. تر غرونو نه اوس تر شیشو او شیش محل محدود دی، اوس د رنګینو څراغانو تر محفل محدود دی. او د کیکر سویری په دمه اخیستو هم نه ارزي، بعضې شیخان خو په نامه اخیستو هم نه ارزي. تبلیغیان هم له اخره اوس که بل مسیر نه لري، د لمونځ او دس نه پورته بل کمان او تیر نه لري. نه یې دا خپل سر په چا مات، نه یې د بل مات کړی.
تبلیغیان هم له اخره اوس که بل مسیر نه لري، د لمونځ او دس نه پورته بل کمان او تیر نه لري، نه یې دا خپل سر په چا مات، نه یې د بل مات کړی، نه په لمر سوي، نه یې د واورې ډوم بیا پل مات کړی. ځای پر ځای ناستو بوتانو ته یې بلا وګرځه، ښه دې بیا هم بازي پیرانو ته یې بلا وګرځه. او سر هغه سر دی چې یو سر پسې سرونه ګرځي، ژوند هغه ژوند دی چې د مرګ پسې زرګونه ګرځي. زار د لونګو د کاروان د سر څاروان ملنګه، ظاهر فقیره په باطن وجود کې خان ملنګه. تا د سید قطب مسیر باندې ژوندي پلونه پرېښول، وایه که نه تر شا د څو انقلابونه پرېښول. ځلانده ستوریا د سحر د ازادۍ بلاله، اذان کوه د خوبولو پر غدۍ بلاله. بیا څوک یتیم په ژړا شوی چې دا ځمکه خوځي، بیا څوک یتیم په ژړا شوی چې دا ځمکه خوځي. که د ظلمت زنځیر کې بیا یوه کړۍ زیاته شوه، او بیا د کوم ځوان زلمي ټټر باندې ګولۍ خښې شوې، د لرې لرې نه یې وینم غلغلۍ زیاته شوه. او بیا کومه ناوې د واده په ورځې کونډه شوله، دا پیعانې د خولې وزې که سیلۍ زیاته شوه. او بیا کمې خور د ورور په مرګ خپلې قمصۍ ویستې، د پرونۍ ترنګلې ورځ ناننۍ زیاته شوه. بیا کمې مور د خپل بچي په مرګ کوکارې وکړې، که د کابل په تجارانو کې بولۍ زیاته شوه. بیا کوم یعقوب په سترګو وړوند شو د یوسف له غمه، که د یوسف خریدارانو کې بوډۍ زیاته شوه. او بیا څوک بلال چا د حرم د څلي وغورځاوه، لا د خوفتن توره تیاره کې تیاره کوي زیاته شوه. بیا چا باران نه سر پناه کړلو ناوې لاندې شو، خپلې لمدې جامې کتلې چې ګلۍ زیاته شوه. بیا کوم قابل د حابل سر ته څنګ په لاس ولاړ دی، د هغه راسې غوسونه د مرۍ زیاته شوه. او بیا څوک حکیم ته دی ورغلی د علاج په تمه، څه د مریض بد پریزي و او څه پوڼۍ زیاته شوه. بیا څوک شاعر د خپل وطن په غم کې لولپه شو، که د تراب په شاعرۍ کې یوه سپرغۍ زیاته شوه. یو لنډ غوندې غزل و. ښکارېږي چې هغه پښتانه مړه او یا کم شوي، ښکارېږي چې هغه پښتانه مړه او یا کم شوي، د چا ببر ویښته چې د غوږو په سر ولاړي. د یو سوچ لیونی کړمه ملګرو چې پښتون به، یون صاحب، د یو سوچ لیونی کړمه ملګرو چې پښتون به، د زګ غوندې تر کومه د اوبو په سر ولاړي. د یو سوچ لیونی کړمه ملګرو چې پښتون به، د زګ غوندې تر کومه د اوبو په سر ولاړي. او رایاد مې شي جانانه ستا د شنې لوپټې سورګل، او سورګل د شدوپۍ چې د وښو په سر ولاړي. دا ستا اباسیدي غېږه مې هله غېږ کې واخلي چې ژړ مازدیګری د چنارو په سر ولاړي. او جانانه ستا کشمیر مخ په هندي لښکرتور مشه، پیروی دې همداسې د شدو په سر ولاړي. جانانه ستا کشمیر مخ په هندي لښکرتور مشه، پیروی دې همداسې د شدو په سر ولاړي.